USB Universal Serial Bus USB ته څنګه وینډو کاپی کو د USB نه وینډو څنګه انسټال کو او USB څنګه بوټیبل کو بوټیبل مطلب یعنی د سی ډي ډرایو په شان څنګه چې سی ډي ډرایو تاسو لپټاپ کمپیوټر وغیرہ کې کېدای او هغه ډایرکټلی بوټ شي یعنی راوایخلی ډایرکټ د ځان نه بوټیبلی نو د دې تاسو څنګه د سی ډي نه وینډو انسټالوي او ډایرکټ تاسو سی ډي ډرایو کې کېدای سی ډي ډرایو به کې او وینډو ته انسټالوي نو تاسو F1 او دا چې ډایرکټ وای F4 F10 وغیرہ تاسو ډایرکټ وینډو فایل لا شي پریس نه کی او تاسو چې کی وای نو وینډو انسټالینګ شروع شي نو د USB نه تاسو دا څنګه کولای شئ USB تاسو څنګه بوټیبل کولای شئ فلش کولای شئ نننی ویډیو کې زه تاسو ته ښایم چې تاسو خپل USB څنګه بوټیبل کولای شئ یعنی ISO فایل ورته د وینډو کاپی کولای شئ راځئ زه لپټاپ سکرین ته زه تاسو ښایم چې تاسو څنګه خپل USB ته وینډو کاپی کولای شئ فلش کولای شئ بوټیبل کولای شئ ها جی لپټاپ ته راتلو نه بس اول بس خپل USB انسرټ کړئ دنه کړئ USB انسرټ کولو نه بعد تاسو له یو اپلیکیشن پکار دی سافټویر پکار دی کم نوم چې روپس دی کروم براوزر کولاو کړئ یا هر براوزر کولاو کړئ ها جی अब सर्च की सर्च की RUFUS څنګه تاسو دا سرچ کو اول نمبر باندې تاسو سره کوم ویب سټ راشي دا اوپن کړئ ویب سټ چې څنګه اوپن شي لاندې سکرول ډاون کړئ دلته تاسو ته آپشن راځي ډاونلوډ نه لاندې روپس 3.1.8 دې باندې کلیک کړئ اوکې کلوز IDM چې دا زمونږ بلاک شوی دی IDM ایکسټنشن بندول پرې نه روپس 3.1.8 باندې کلیک کړئ دا وینئ زمونږ سره لاندې دلته ګوټه شروع شو دا به ډېر زر ډاونلوډ شي 1.3 MB دی لږ فایل لږ ځای نیول دی ها جی که ستاسو USB کې ستاسو څه پرسنل ډیټا وي نو اول به سر هغه کاپي کوئ خپل لیپټاپ ته یا خپل پرسنل ډرایو ته دا د اول نه بوټیبل د تاسو لیدای شئ په دې کې وینډو 8 ته زه به یې اوس وینډو 9 د بوټیبل کوم ها جی سافټویر ډاونلوډ شو ډاونلوډ ته لاړ شئ سافټویر چې کې پروګرامز کې compressed documents ها جی د زموږ سره روپس 3.1.8 دا ډبل کلیک کړئ یس باندې کلیک کړئ یس باندې کلیک کړئ دا ویني زموږ سره چې دی روپس 3.1.8 وینډو چې ده دا کولاو شوه دلته خپل ډرایو سلیکټ کړئ کوم USB ډرایو چې دی هغه موږ سلیکټ کو بیا ډسک اور ISO فایل سلیکټ کړئ دلته دا موږ سلیکټ کو دې نه بعد دلته سلیکټ باندې کلیک کړئ او خپل وینډو سلیکټ کړئ کوم ISO فایل چې دی زما ډاونلوډ کې دی وینډو 10 ده زه دا سلیکټ کوم اوپن وهم دا ما اوپن کو نو دا لاندې دا غونډ چې دی setting 1 د ځان نو شو دینه لاندې لارج سایز FAT32 او 32 کیلو بایټس دا سلیکټ کړئ دینه بعد لاندې سٹارټ باندې کلیک کړئ اوکې باندې کلیک کړئ تاسو ته وایي تاسو ډیټا به ډیلیټ کیږي دا اوس مې نه زموږ USB چې دی فارمیټ کیږي 36% وشو اول بسر بس تاسو USB چې دا USB ډرایو دا فارمیټ شي او اوس ورته ISO فایل چې دی دا کاپی کیږي کاپینګ ISO فایلز लक्षण टाइम वाली यो मिनट 2 मिनट वाली हाँ जी यो 100 मिनट बाद तاسو ته اینه چې یو 3 منټ بعد ISO فایل چې دا کاپی کیږي 95% وشو دا بلکشن ته ټایم دی ما ویډیو په اوس کلم ما چې دی وبور نشي 95.3% وشو لکشن ټایم به داخلي ها جی دا 99.9% وشو کمپلیټینګ شو زموږ USB ډرایو چې دا اوس ریډي دی او د ټول پروسس چې د 6 منټس او 44 سیکنډز واغستو نو سٹارټ باندې ها جی اوس دا کلوز کړئ زموږ USB چې دا بوټیبل شو تاسو لیدای شئ زموږ USB ته دا فایلز چې دي ISO فایلز چې دي دا کنورټ شو ټرانسفر شو او دا بوټیبل شو تاسو هم خپل USB د بوټیبل کولای شئ مهرباني وسه پوره ویډیو کتلو لپاره نوې ویډیو کې به تاسو ته ښایم تاسو څنګه د بوټیبل USB نه وینډو انسټال کولای شئ الله حافظ